الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډاکټر صاحبانو. نن زموږ ټاپک دی د مایکسیډیما باره کې. مایکسیډیما څه ته وایي؟ هغه حالت ته موږ وایو چې د هرې وجې نه چې د هر ریزن له وجې نه چې د فیمیل د اډلټ فیمیل په تایراید هارمونز کې کموالی راشي، هغې ته موږ وایو مایکسیډیما. hypothyroidism, especially adult female. تقریبا 10 کاله 15 کاله عمر لري هغه فیمیل، په هغې کې دا مایکسیډیما راځي، تایراید هارمونز افرازاتو کې کموالی راځي، نو هایپوتایرایډیزم رامنځته کیږي. دا زیاتره په فیمیل کې وي، ځکه یې ته وایي ګرلز ډیزیز نه GIRL والا نه، دا دی ګرلز ډیزیز GULLS. دې کې څه کیږي ډاکټر صاحبانو؟ دې کې داسې کیږي که نه، اوس تایراید هارمون خو زموږ د برین ډیولپمنٹ، منټل ډیولپمنٹ او سیکسول ډیولپمنٹ د هغې فنکشن دپاره تایراید هارمون ډېر زیات ضرور دی. نو اوس فیمیل اډلټ فیمیل ده که نه، عمر یې کافي رسېدلی دی، یو بالغه فیمیل ده، نو آلریډي د هغې سیکسول فنکشن هم صحیح دي او برین ډیولپمنٹ هم صحیح شوی دی. اوس دې کې څه کېږي؟ دې کې په منسس کې مشکل راځي، دې کې رامنځته کېږي ډسرپشن آف منسس سایکل. د دې فیمیلو به منسس نه راځي، نو چې منسس را نشي دغه فیمیل چې دي د مورګانې نشي جوړېدی. خو ډاکټر صاحبانو هېڅ مشکل نشته دی، بس یو ښه غوندې ګاینیکالوجست ډاکټر ته ورځي او ورته لږ شان تایراید هارمون ورکوي او بیرته واپس چې کله لیول برابر شو د تایراید هارمون هایپوتایرایډیزم لرې شو، تایراید هارمون لیول برابر شو، نو هغې به یې کولی شي هغه فیمیل چې حمل واخلي، پریګنسي واخلي، خپل اولاد ته دوام ورکړي. دغه و ډاکټر صاحب د هایپوتایرایډیزم یو څه معلوماتو د هایپوتایرایډیزم کې د مایکسیډیما باره کې، او دې ته ګرلز ډیزیز هم ویل کېږي. نو ډاکټر صاحبانو هیله ده چې زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ. الله مو مل شه.